ओके जी, अस्सलाम वालेकुम। नहीं मतलब कि लास्ट नाइन स्टार्ट डाउन द पार यो पांच मिनट वीडियो अपलोड को पर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बने ज्यादा ना सही था ज्यादा तो सर ज्यादा इंसान आदत खराबी की गुरु होता असल ना मतलब द स्टूडेंट एंड कंफ्यूज जी सर तो खुदा पति मतलब पर इनिशियल के दो इलेक्ट्रॉन पर फेम के अते इलेक्ट्रॉन पर ड्रेम के अते लस इलेक्ट्रॉन पर जरूर के दो दिर्श इलेक्ट्रॉन को पे पति एस एस मतलब पति सब शिल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लिए कंफ्यूशन तो सो कोई पर एस के दो राज पर पी की शपक राज या वन एस और ब्याज कम दे 2SO, 2P1, P1 نشته ایسی کرا تاسی یا تاسو نو تاسو کوجی داو تاسو با فرست چیز که ایزی میتر کوانتم نبر وای داغی نبر کوئی نو نا تتاک ضرورت بتا نشتا فیس تاسو دا کلاس نائن پوکی گیوان نا نو خام خدا دا کلاس نائن که بس ختمون پکا دی فرست چیز مطلب بیا پتا نیسو بتا تا بیا با فرست چیز که تر دیر رئی نو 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 صحیح دا اس بتا پتو لگی مطلب کامن سینس یوز کی کدا دا تا آسان لگی دا فالو کی کنی خپل طریقہ فالو کی زیدا بولی ودا دا تاسو شو نیوکلیس صحیح دا او دا تاسو شو فشل نو فرست چې تاسو د فرست مطلب دی ته وای سو ته وای ته وای تاسو پرنسپل کوانټم نمبر وای سو ته وای پرنسپل کوانټم نمبر او پرنسپل کوانټم نمبر دا څه کوي دا ته تخې چې نمبر اف سب شیل ان شیل چې دا ونی کنه نو په مطلب په شیل دی ونده ان ونده یا کې دا نو په دې کې یو سب شیل یو غسل هغه دی اس بس یو شیل یو دی پکې وکم یو دی هغه دی اس نمبر اف سب شیل ان شیل از ایکوال ټو ان مطلب که پهلنی شیل سو شیل سو سب شیل به کې یو اوس په دویم کې بسونه په دویم کې مجي بچي لوي دي دغه بد وشي دوا دوا یو به ايش یو بل بچي بل بشي پی بس او په دریم کې بسونه شي په دریم کې بتا سره شي جي تا سره بشي درې سره شي لوګره یو اس یو پی او بل څه بل دي او په سلورم کې بسونه شي په سلورم کې بشي تا سره جي تا سره بشي دي کې سلور یو به ايش شي بل به پی شي بل به دي شو بل به اف شو ته ماده وای کله دې سره اوس نمبر دې کما دې سره دې کما 1 سو سره دې کما 1 او ولې دې دا په لن شل اس سب شل دې په لن ني اوس په 1 کې پښتا نه بل دې خبره خدمه اوس دا ګوره دې زه بلی کما 2 ولې دې دا دویم شل اس سب شل او دا دویم شل پی سب شل دې زه په 2 پی نو مطلب پی دې دویم نشتا شل دا 1 نه نه نشتا شل ولې دې دېشتا نشتا نو مطلب سره ګوره کله دې کما 3 دې کما 3 دې کما 3 نو مطلب D په 3 کې سٹا D په دریم شل کې سٹا او په پیل نشل کې او په دریم شل کې نشته دې نو دې 3 اس مطلب څه چې دا دریم شل اس سب شل دې 3 پی مطلب څه چې دا تاسو د دریم شل پی سب شل دې او در دریم شل D سب شل دې او اوس را 4 اس 4 پی 4 D او 4 F نو مطلب F د پارا کم سے کم د پرنسپل کوانټم نمبر یا د شل نمبر ولې سونه پکار دې 4 ولا پکار دے پر 3 کی پر 2 کی پر 1 کی اف نشتا رے بدا دا یو پر نمبر دے یو کور دے صحیح دے کن سمجھ جتا سو زیرو زون خپل کور دے زیرو تین سوی کی صحیح دے دیسی جگم دے دا دا پر خپل کور دے بھائی کی بچار لازی صحیح دے کن مطلب 4 نمبر سٹارٹ کی صحیح دے نو کس تا سو دا پتر ہی ٹوین سکوئر فارمولا میں ویلیو ٹوین سکوئر نو ٹوین سکوئر فارمولا کی بتاو سنے تو دا کور ایک تا سو ویلی چیتا ان دا نمبر اف شل کن کو پہ نیشل کسو لیکھا دے کور دے 2 ان 2 1 سکوئر 1 1 1 1 او ملٹیپلائی بائی 2 ایزیگو 2 نو پہ نیشل کسو لیکھا دے دوا او هغه دوه نو پسې کې راځي په اس کې نو مطلب دې سره چې په اس کې کم دی کنه د دوه نه زیات الکترون نشي کېدل که شرط کېدل کې دوی شي پکې نو تاسو سره چې کم دی په پینیشل کې دوه الکترون نه بلکې دوه نه پسې وراتل دا د اس سب شیل کپاسټي چې دوه نه پکې زیات نشي راځي ځکه په پینیشل کې دوه نه زیات الکترون نشته نه اوس په ځین کې سره دې دې کې تاسو د ام ویل سره کوټه 2 پور کینو 2 سکې 2 2 دا 4 4 2 دا 8 نو مطلب په ځین کې سره راځي اته راځي اوس خو ته پته چې دوه په اس کې راځي شپږو پسې کې راشي په بي کې راشي نو مطلب یې سره چې په دویم شل کې دا ټول ځات الکترون نه راځي نو مطلب دا چې په دویم شل کې دونه سب شل لږه هغه اته الکترون مطلب زه کول شه دینه سیوا نشه کولې که چې په دویم کې لس راتلې نو ما وځو په اس کې چې نو په بي کې مسو جوړ اته جوړ کبه په دویم کې بي سره په دویم کې نو دوه مې پدې کې چې ځکه چې ما ته پته لګي چې په اس کې دونه سیوا نه جنو 18 مې پدې کې چول خو اوس ما ته دا پته لګي چې په دویم شل کې ټوټل سونه الکترون دي اته نو دو پدې کې شو او شپږ څه شو پدې کې شو بس د دې نه ځکه کې اوس نشه راته کله تاسو څه کولی درېم کې نو درېم لپاره به څه کولی 2 انټو 3 سکوير سمه دي 3 دا 9 مې ګوزا 18 دا نو مطلب څه چې دوه خو پدې کې راځي راځي ماته پته ده کله کې دوه څه وانه دي شپږ پدې کې راځي ټول څه شو اته لس پدې شو لس پدې کې راځي پدې کې دلس نو سیوا نشته راته کې ته لس نو پکې سیوا راتلې نو په درېم شل کې بد 18 نه زیات الکترون بس خبره ختمه کله تاسو کولی سلورم کې راځي کې متاو سره شي کولی 2 into 4 square نصر بچ 4 4 دا 16 16 2 دا 32 نو دو پدی کی شو او شپک پدی کی شو اتی شو لس پدی کی شو اٹھارا سو چودہ پاچو چودہ پدی کی نو پکی کی دا چولہ نسیوا نیچ رات لے کتی نا پتا سو مطلب ایف جی تا دے جی نو پجی کی بتاو سو مطلب چی دل دا کل 5 کوٹ کی چھر سن الیکٹران لات لما اوک بارے کی رہا سینا بولے مخ کی پیزا بس دیسے نو اس کتاو سو لیسا بوسنگی تاو سو لدوی کاربن
نو دا کاربن الکترون یا دا ہائیڈروجن مالیکول دا ہائیڈروجن الکترون کنفیگریشن سی دا ہائیڈروجن الکترون کنفیگریشن دا سره وی کسنګ به کوپ پینیشل مطلب اکثر یو الکترون دے نو دا ټول ختم ایسه بشه 1 s 2 بشه زکه چې دا لیکنه یو الکترون دې نو دا کی 1 ماشه دا هیلیم په دې بشه 2 زکه چې دوه الکترون دې پکې نو 1 s 2 بشه دا هیلیم بسونه شه 1 s 2 بشه او دې په ساتي لیتیم نو لیتیم کې درې وی نو یو به 1 s 2 راواله او دې نه بدام ختم کتابم ختم کتاب 1 کې درې برابر ولې کنه دا وسی شه two is one machine. دا کوم سیمپل کوېشن دی تاسو څنګه کوي څنګه باندې کوي تاسو ان شاء الله که تاسو نو څه کوېشن وي ما تاسو څنګه کوي چې لازم نه کوشش کوم چې هر یو تاسو کوم چې ټانک یو ویری مچ کوله